د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوتیرش له اسوشیټډ پرس سره په مرکه کې ویلي سره له دې چې د ملګرو ملتونو ظرفیت او نفوذ محدود دی، اما دا سازمان له افغانانو سره د بشري مرستو په ترسره کېدو کې مهم رول لوبوي. ځینې وختونه د دې په اړه چې ملګري ملتونه څه کولی شي غلط توقعات موجود وي. موږ ډېر داسې هیوادونه درلودل چې په افغانستان کې سلګونه زره پوځیان درلودل، تریلیونونه ډالره او د نورو هیوادونو پیسې مصرف کړي، خو تر کومه ځایه چې موږ پوهیږو هغوی هم د افغانستان مشکلات هوار نه شوای کړی. او دا چې اوس فکر وکړای شي ملګري ملتونه به وکولی شي یو همهشموله حکومت جوړ کړي او د بشر ټولو حقونو ته د درناوي تضمین رامنځته کړي. دا تضمین کړي چې په افغانستان کې به هیڅ وخت اگر نوی او د مخدره موادو قاچاق بند شي، زه وایم دا خیال دی. ګوتیرش په داسې حال کې دا څرګندونې کوي چې تېرې اونۍ د پیسو نړیوال صندوق د هغې اقتصادي وضعیت په اړه چې افغانستان ورسره مخ دی ژوره اندېښنه وښوده او خبرداری ورکړ چې بشري ناورین د رامنځته کېدو په حال کې دی. بلخوا د کابل یو شمېر اوسېدونکي وایي هیله من دي چې د کاروبار او مرستو د ترلاسه کېدو موقع ترلاسه کړي. غواړم موږ ته د کار او کسب زمینه مساعده شي. واړه ماشومان لرم، غواړم دوی ته خواړه پیدا کړم. موږ بیچاره خلک یو. کاروبار ډیر خراب دی، خلک مشکلات لري، تنخواوې نه ورکول کیږي او د خلکو اقتصادي وضعیت ډیر خراب شوی دی. د ملګرو ملتونو سرمنشي په نړۍ کې د نوې سړې جګړې د احتمال په اړه د خبرداري په ورکولو سره له چین او متحده ایالتونو وغوښتل مخکې له دې چې د دغو دوو سترو او نفوذ لرونکو هیوادونو ترمنځ مشکلات نورې نړۍ ته ورسیږي، خپلې په بشپړ ډول شلیدلې اړیکې دې ورغوي. د چین او امریکا د متحده ایالاتو ترمنځ روابط نن ورځ په بشپړ ډول خراب دي. له هماغه وخته کله چې زه له خپلو امریکایي او چینایي ملګرو سره خبرې کوم، وایم چې وګورئ، تاسې مختلف سیستمونه لرئ، تاسې په مختلفو برخو کې متفاوت لیدلوري لرئ. داسې موارد به وي چې تاسې ناچاره لانجه پرې کړئ. دا د بشري حقونو مسأله ده، دا د یو شمېر جیوستراتیژیکو مشکلاتو مسأله ده، په خاص ډول د چین د جنوبي سیند مسأله. خو داسې برخې شته چې زه باور لرم د مشترکو ګټو ساحې شته او باید قوي همکاري موجوده وي. پر افغانستان د طالبانو تر واکمنېدو وروسته په هغه هېواد کې بېوزلي او لوږه ډېره شوې او د ملګرو ملتونو سرمنشي تېرې اونۍ یو نړیوال کنفرانس ته وویل چې افغانان ممکن له خپلو سختو ساعتونو سره د مخ کېدو په حال کې وي. نړیوالو مرسته کوونکو په دې کنفرانس کې له افغانستان سره د مرستې په هدف د 1.1 میلیارد ډالرو ژمنه وکړه. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.